بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه د 10th کلاس د کوارډینیشن اینڈ کنټرول چپټر ټاپک کو چې هغه د زمونږ سره سونو ریسپټر یا ساوند ریسپټر ایر چې کوم دی غوږ مونږ به د هغې په باره کې خبرې کوو چې ایر چې کوم دی دا زمونږ سره ریسپټر ارګن دی او ریسپټر داسې دی چې دی ساوند ریسیو کوي. دی چې کوم دی ساوند ویوز چې کوم دی هغه زمونږ سره ریسیو کوي. نو مونږ د دې نه پریویس لیکچر چې کوم دی هغه په فوټو ریسپټر باندې کړو، مونږه په آی باندې کړو چې آی چې کوم دی هغه زمونږ سره فوټو ریسپټر دی. بیا مونږ د هغې ډس آرډرز وویل، لانګ سایټډنس، شارټ سایټډنس. نن به مونږ راځو ایر طرف ته. د ایر په باره کې یو څو خبرې به زه پیله وکړم چې ایر چې دی دا زمونږ سره ساوند ویوز ریسیو کوي. د میکانیکل چې کوم دی ریسپټر دی. نو ساوند ویوز زمونږ سره اصل کې په د ایر کې چې کوم زمونږ سره پارټیکلز دي، کله چې مونږ خبرې کوو زمونږ د خبرو سره په دې پارټیکلز کې وایبریشن پیدا کیږي او دغه وایبریشن ټریول کوي، داسې مطلب روانې داسې د ساوند ویوز په شکل کې او هغه زمونږ ایر ته رارسي او زمونږ ایر ته چې کله دننه ځي نو زمونږ په ایر کې دننه چې کوم دی مطلب سرټن ارګنز دي چې هغه دا ریسیو کوي او بیا د هغې چې کوم دی پروسیسینګ کوي او برین ته یې لیږي. برین چې کوم دی بیا د هغې پروسیسینګ کوي او د هغې نه انفارمیشن اخلي. جنرلی عام خبرې چې کوم دی نو دا خو ساوند دی، خو د دې نه مطلب اخیستل دا مونږ د وړوکوالي نه لرن کوو چې د کمې خبرې څه مطلب دی. نو بیا هغه زموږ په برین کې په میموري کې پراته او چې کله په فیوچر کې هغه شان خبره مونږ ته څوک کوي نو مونږ په هغې باندې پوه شو چې دا انسان مونږ ته دا خبره ویل غواړي. نو د دغې دپاره ارګن چې کوم دی ایر دی او یوازې د ایر ګورې دا فنکشن نه دی، د ایر زموږ سره سیکنډ فنکشن هم دی چې هغه بیلنس دی. زموږ د باډي بیلنس هم چې کوم دی هغه دی مینټین ساتي. نو موږ به نن په دې دواړو خبرو باندې بحث کوو. په دې دواړه پوینټس دا به موږ کلیر کوو. د 10th چې کوم لیول دی د هغې پورې به انشاءالله موږ کوشش کوو چې په اسان الفاظو کې دا تاسو ته زه ټیچ کړم او تاسو په دې باندې پوه شئ. نو موږ به اول راځو چې کله د اواز اوري د ساوند اورېدو ارګن دی ایر، نو موږ به اول دا فنکشن سټډي کوو. سیکنډ بیا به موږ چې کوم دی د دې سټډي کوو چې دی بیلنس څنګه مینټین ساتي. ټیک شو. نو راځو موږ د ساوند دپاره. ګوره ساوند ویوز چې کوم دی هغه چې کله زموږ ایر ته راځي نو زموږ ایر کې ابیلیټي ده چې د 20 هرټز نه واخله د 20,000 هرټز پورې چې دی مونږه ساوند اوریدی شو. په دې فریکوینسي چې کوم دی مونږه ساوند اوریدی شو. د 20,000 هرټز نه چې فریکوینسي کله انکریز کیږي نو دا بیا مونږه نورو، د 20 هرټز نه چې کوم دی دا کمیږي نو مونږه نورو. او دا هم د دې مقصد دپاره چې مونږه ریلیکس شو. حالانکه داسې په سراونډینګ کې داسې ساوندز موجود دي چې هغه یا خو د 20 هرټز نه کم دي یا د 20,000 هرټز نه سیوا دي. نو که فرض که مونږ هغه ساوندز اورېدلی نو مونږ به هر وخت کنفیوز مونږ په ټینشن کې مونږ به دا ټول اوازونه اورېدل نو مونږ ته به نایز محسوسېدو. نو د یو بالکل سیف اینډ ساوند ماحول دپاره چې یاره مونږ ریلیکس یو، مونږ هغه خبرې اورو چې کوم زموږ دپاره ضروري دي، نو مونږ له یو رینج راکړی شوی دی چې هغه دی د 20 هرټز نه واخله د 20,000 هرټز پورې. دغه شانتي زمونږ د لیدو هم یو رینج دی چې مونږ د ریډ او د وایلټ نه اخوا، د وایلټ نه ښکته او د ریډ نه بره چې کوم دی ویولنت نشو لیدلی. دغه شان زمونږ سره د اورېدو هم یو لیمټ دی. نو دغه خو خبره شوله د اورېدو. بیا مونږ خبره کوو چې یاره د دې پارټس چې کوم دي نو چې کله د ایر پارټس مونږ ډسکس کوو نو مونږ وایو چې ایر مونږ په 3 حصو کې تقسیموو چې یو زمونږ سره ایکسټرنل ایر دی، بل میډل ایر دی، بل انر ایر دی. 3 حصې دي. راځو هغه 3 حصې چې کوم دی سټډي کوو. کم دا حصه چې کوم زمونږ سره مونږ ته په نظر باندې راځي، کم چې دا حصه ده د کارټیلیج او د څه نه جوړه ده، د کارټیلیج او ورسره د سکن نه جوړه ده. نو دې حصې ته ویل کېږي پنه. او دا پنه چې کوم دی کله چې زمونږ سره دا ساوند ویوز ټریول کوي او زمونږ ایر ته راځي نو دی هغې له ډایرکشن ورکوي، آډیټري کینال ته یې ډایرکټ کوي. مطلب که فرض که تو دا غوږ داسې کې او خبرې اورې د چا نو بیا به تاسو ته بل شانتي لګي، او که لګي داسې کې نو بیا به در باندې هم خبرې بل شانتي لګي، بلکې ایون په خپله خبرې کوه او غوږ داسې که او داسې که تاسو ته به چینج محسوس شي. نو دې اصل کې د اواز له ډایرکشن ورکوي. ټیک شو.
دا د کارټیلیج نه او د سکن دی د پاسه په دننه کارټیلیج دی کرچې دی ټیک شو دا اوټر پارت دی بهر انوایرمنټ سره ټچ دی بیا د دې نه دننه زموږ سره دا اډیټري کینال راغلی دی چې په دې کینال کې بیا هغه ساوند ویوز چې کوم دی فردر ټریول کوي دغه وایبریشن چې کوم دی په دې اډیټري کینال کې ټریول کوي د شارپنر هم را تقریبا ډایمیټر دی شارپنر باندې چې کوم موږ چې پنسل په هغې له پې دغه کوو که نه شارپ کو پنسل پې نو هغه د هغې هم تقریبا د هغې سرکل هغې چې کوم هغه سورې پکې د هغې هم ډایمیټر دی بل په دې کې دننه به ویکس پراتی ورکوټي هیرز به پکې بیا پکې ویکس پراتی او دا د دې د مقصد دپاره یې چېرې که دې ته ډسټ پارټیکلز دي نو چې هغه د دې نه ټریپ کړي نو دا ویکس زموږ د دې ایر دپاره یوزفل دي خو که فرض که دننه یو په لږې باونډ کې نو ټیک ده خو که فرض که زیاتېږي نو بیا غوږ بندۍ د هغې دپاره بیا ډاکټرز چې کوم دی هغوی تاسو ته به ویکسایډ وغیره ولیکي او د هغې نه به چې کوم دی به تاسو غوږ کې اچوئ صفایي به ونه کوئ او یا بلکې فرض که بهر دا ګند روزي نو صفا کول پکار دی خو یادو ساتئ چې په کاټن سویپ باندې د دې پاکول چې کوم دی هغه منع دي کاټن سویپ مطلب هغه مالوچ چې په سی او داسې اوږد غونته داسې تیلې غونتې په هغې موږ اکثر غوږ صفا کوو نو دا کم دا ګند چې دی دلته کې دا زموږ سره چې موجود دی دا ویکس نو دا په شاته ځي زموږ سره دا ایر ډرم چې کوم دی دا ډیمیج کولی شي نو دې خبرو نه دې څیزونه به ځان ساتئ لکه د دې استعمال به نه کوئ بس د بهر نه صفایي پکار ده زیات دننه پسې تلل نه دي پکار ها نو دا زموږ سره شو ایر ډرم ګوره پنه اډیټري کینال او ایر ډرم ګوره ځینې کې به تاسو ووایئ چېرې درې پارټس دي د موږ سره د ایکسټرنل ایر چې هغه پنه دی اډیټري کینال دی او ورسره ایر ډرم دی خو په ځینې ځایونو کې به تاسو ووایئ چې نه ایر ډرم چې کوم دی د ایکسټرنل ایر او د میډل ایر په منځ کې بیریر دی مطلب دی چې کوم دی د ایر ډرم یا ټمپینک ممبرین ورته هم ویل کېږي دی چې کوم دی د میډل ایر د ایکسټرنل ایر نه چې کوم دی جدا کړی دی ټیک شو نو دا زموږ سره داسې هم ویل شه دواړه خبرې ټیک دي نو دلته کې ما لیکلي چې په ایکسټرنل ایر کې پنه ده اډیټري کینال دی او ایر ډرم دی اډیټري کینال او بیا ایر ډرم ته سیکنډ نیم ټمپینک ممبرین هم ویل کېږي د دې نه دننه بیا زموږ سره یو خو کیویټي راځي چې هغه ته ټمپینک کیویټي ویل کېږي کیویټي ده ټیک ده یو خالي ځای دی او بل په دې کې بونز دی دا میډل ایر دی ښه او بل د بیا زموږ سره خولې ته اوپن شوی دی د دې کنیکشن راغلی دی د پیرنګس ته کوم چې زموږ سره د دغه نه د نیزل کیوټي ختمه شوې ده د هغه ځای نه شروع شوی دی او د لیرنګس پورې راغلی د پیرنګس وایي دا ته اوس ډسکس کوم نو دا یو کیوټي دا یو زموږ سره دی نه چې کوم دی یو ټیوب راغلی دی یوسټیشین ټیوب ورته وایي اول د بون په باره کې خبره کوو په دې کې درې بونز دي او دغه درې واړه بونز ته په شریکه باندې آسیکلز ویل کېږي او دیز آسیکلز آر دی سمالسٹ بون آف د هیومن باډي مطلب دا آسیکلز چې کوم دي د هیومن باډي د ټولو نه ورکوټي هډوکي دي د دې بونز نمونه چې کوم دي میلیس انکس او سټیپس دی نو دا ولنې زموږ سره میلیس دی بیا انکس دی بیا سټیپس دی اوس په دې کې ګوره لاجک دی تاسو هغې ته غوږ کېدی چې دا ایر ډرم چې کوم دی د دې به زموږ سره ایریا زیات دی دا غټ دی او که د دې ایر ډرم په نسبت د دې سټیپس دا سر وینې داسې نو د دې ایریا به کمی وړه ده مطلب دلته ایریا زیاته ده او دلته کمه ده د وایبریشن چې کله زموږ سره داسې ایر ته راشي او دا د ایر ډرم له راشي او دی وایبریټ شي نو د میلیس وایبریټ کی میلیس انکس وایبریټ کی او انکس سټیپس وایبریټ کی او دا سټیپس چې کم دی نو بیا زموږ سره د انر ایر سره کوم چې انټرنل ایر دی د هغه سره کنیکټ او دغه انر ایر ته چې کم دی دغه ساوند ویوز ور اړی خو د دې یو مقصد دی په هغې هم پوه کومه چونکې د دو ایریا کمه ده او دو ایریا زیاته ده نو ګوره په دې کې داسې لاجک دی چې مونږ وایو چې څومره ایریا کمیږي نو پریشر سیوا کیږي صحیح ده که نه مطلب فورس اپلایډ دی پر یونټ ایریا دی نو کو ایریا کمې نو مطلب هغه کم فورس چې ته اپلای کړي نو هغه مطلب څه کیږي مطلب پریشر سیوا کیږي پریشر انکریز کیږي لکه مطلب تو سیم فورس په یو پلن ابجیکټ باندې ولګو او سیم فورس په یو نری ابجیکټ باندې ولګو دا نری ابجیکټ په ځمکه کې نه نوځي او دا پلن ابجیکټ چې کوم دی په ځمکه کې نه نوځي مطلب دغه چونکې تا هغه ټول فورس ورکوټ یو نری پوینټ ته چې د کوم دی راغونډ کو نو د هغې پریشر زیات شو اوس زوم په دې باندې پوه کوم چې دی کله وایبریټ شو دی دلته کې د خپل وایبریشن را رسوي نو چونکې د دو ایریا وړه ده نو دا وړه ایریا چې کومه ده نو دی زیات پریشر پرووایډ کوي مطلب ایون دلته چې کوم زموږ سره پریشر دی نو دلته د دې په نسبت دلته 20 ټایم زیاتې ګریټري دا پریشر 20 ټایم ګریټري اوس به دا تپوس خلک کوي چې یاره د دې څه مقصد شو چې ګریټر دی نو مطلب کم چې زموږ سره دا ساوند ویو ده
دا خو اول راتله زمونږ سره په ایر کې، نو په ایر کې ساوند ویوز چې کوم دی ایزیلی ټریول کوي، خو دلته کې به دا کنورټ کیږي لیکوډ ته. په دې کې بدن نه لیکوډ یو دا ساوند ویو په لیکوډ کې ټریول کوي. نو ګوره په لیکوډ کې بیا دغه ساوند ویوز چې کوم دی تلل هغه بیا لکشانتي مشکلی، کم چې په ایر کې په کم تیزی سره دی موومنټ کوي نو دغه شانتي دی په لیکوډ کې نشي کولی، ځکه چې هغه ډینسر میډیم دی. نو چې دی ډینسر میډیم ته ان کیږي نو د دې مقصد د پاره دی 20 ټایم زیاته کی ګریټر کی دا غي پریشر زیات کی ولا نو ایزیلی چې کوم دی د نلاړ شو مونږ وورو مونږ ته اډیبل شي. ها بل مونږ د کیویټي خبر وکړه او د کیویټي نه د خوا چې کوم دی د مونږ د ایوسټیشن ټیوب خبر وکړه. دا ایوسټیشن ټیوب چې کوم دی د زمونږ سره راغله د پیرنګس ته پیرنګس کور د نیزل کیویټي نه سٹارټ شوی دی. نو د نیزل کیویټي ته چې کوم مخامخ ته د مرای د ایسه د نو د ته مونږه نیزو پیرنګس وایو، کم چې خولې ته مخامخ ته هغه ته اورو پیرنګس وایو، کم چې بیا زمونږ سره لیرنګس ته د اواز د اواز دغه چې کوم دی ووکل کارډ چې کوم دی د سر چې د خواته دی د لیرنګ سره چې د خواته دی نو د ته لرنجو پیرنګس وایو. د پیرنګس درې سی دي خو یاد وساتئ چې دا ایوسټیشن ټیوب چې کوم راغلی د ایر نه نو دا راغلی دی د چا سره کنیکټ دی د نیزو پیرنګ سره، ٹھیک شو. اور د مین مقصد دی پریشر مینټین ساتل، مطلب یو ایکسټرنل پریشر دی اټماسفیریک پریشر دی، یو زموږ د باډي انټرنل پریشر دی. نو که فرض کا ایکسټرنل پریشر سیوا کیږي نو دا ایر ډرم ډسپلیس کیدی شي د خپل پوینټ نه، خو د دې ځای نه چونکه پریشر پی راځي هغه پریشر دا پریشر او دا پریشر یو بل چې کوم دی بیلانس کوي. نو ایر ډرم چې کوم دی هغه بالکل سیف اینڈ ساوند پروت دی. که فرض کړه یو طرف په پریشر سیوا شو نو د بیا ډسپلیس کیږي، بیا ډسټربنس پیدا کیږي او تاسو به پاپینګ ساوند راځي. جست لایک څنګه چې مونږه لاړ شو غر ته او یو هایټ باندې کله ټریول کوو نو تاسو ته پته ده چې کله په هایټ باندې خلک سفر کوي نو په هایټ کې بیا زموږ سره داسې چې اټماسفیریک پریشر کمیږي نو د هغې د وجې نه یو پاپینګ غونته ساوند راځي. صحیح ده، بیا په خپله باندې هغه بیلنس هم شي. خو که د دغې نه ځان بچ کول غواړئ نو په دغه ټایم کې ببل خوراک پکار دی یا چې کوم دی بار بار اوبه څکل پکار دی. دغه شانتي په جاز کې چې خلک کله ټریول کوي نو په جاز کې هم چې کوم دی چونکې هغوی پریشر کریټ کړي، چونکې هغه ډېر هایټ باندې هلته کې اټماسفیریک پریشر یې نه نو هغوی کریټ کړي په دې جاز کې دننه، خو چونکې بالکل لکه هغه بیلنس نه وي زموږ د باډي سره نو پاپینګ ساوند راځي. نو کوشش کول پکار چې هر خلک بار بار اوبه څکي نو د دغه څیز نه به انسان چې کوم دی بچ کیږي. ها نو دا شو زموږ سره میډل ایر. میډل ایر کې مونږ وایو ګوره ایکسټرنل ایر کې مونږ وایو پینا، اډیټری کینال او ایر ډرم یا ایر ډرم چې کوم دی دا میډل ایر او د ایکسټرنل ایر په مینس کې مطلب پروت دی. ښه دیو بل نه جدا کړی دی. بیا چې کوم زموږ سره انر ایر میډل ایر دی نو میډل ایر کې زموږ سره درې اډوکې دي چې هغې ته آسیکلز وایي. نو دغه آسیکلز چې کوم دی زموږ سره دی میلیس دی، انکس دی او سټیپس دی، درې اډوکې دي. ټیک شو. او بل زموږ سره ټمپینیک کیویټي ده او د ټمپینیک کیویټي نه دی خوا چې کوم دی اوپننګ خولې طرف ته راغلی دی چې هغې ته مونږ څه وایو ایوسټیشن ټیوب ورته وایو. د دې ځای پورې خو زموږ سره کور شو ایکسټرنل او میډل ایر. راځو اوس مونږه انر ایر ته، دننه چې کوم ایر دی دننه چې کوم غوږ دی د هغې کم ارګنز دي او هغه څنګه فنکشن کوي. نو یاد وساتئ په دې کې به زموږ سره دوه ارګن، یو به زموږ سره یي کاکلیا او بل به زموږ سره ویسټیبیولز یا مونږ خبره کوو چې یاره هغه زموږ سره سیمی سرکولر کینالز دي. سیمی سرکولر کینالز. نو سیمی سرکولر کینالز چې کوم دي هغه ارګن دي د بیلنس لپاره، او کم چې زموږ سره دا ارګن دی کاکلیا ده نو دا ارګن دی د څه دپاره د ساوند اورېدو دپاره. نو اول ته موږ د ساوند دا خبره کوو. ښه دا سټیپس چې کم پارټ له راتلیږي داسې راتلیږي ولا داسې نو هغې ته ویل کېږي اوول وینډو. نو دا لږ شانتې مونږ داسې په دې انداز کې دا ډایګرام ډرا کوو. تاسو وګوره دې پوینټ دا اوول وینډو ده او دې له دا سټیپس راتلیږي داسې. نو چې دې راتلیږي نو هلته کې څه کېږي اواز، لکه څنګه چې د میوزیک هغه انسټرومنټ ډولې هغې له چې خلک هغه دغه رابغوي داسې لرګی ولا راچوي یا لاس ولا راچوي نو هغه ړقېږي نو ساوند پروډیوس کوي. نو دغه شانتې دې دا ړقې او دننه زموږ سره ساوند چې کوم دی پروپیګیټ کېږي مخکې ځي. نو دا ساوند دننه راځي او بیا زموږ سره داسې تاویږي او واپس راوځي. نو واپس چې راوځي نو دې ریډ پوینټ ته وګوره، دې ریډ پوینټ ته ویل کېږي راوند وینډو. نو که فرض که دا زموږ سره نه وي نو دننه به زموږ سره دا پریشر ایکولایز کېدو نه، مطلب دننه چې کم پریشر لاړو که نه هغې به بیا د ایکولایز کېدو دپاره به ورته پارټ نه و نو دننه به هغې چې کم دی بیا مسلې جوړولې، مطلب هم دننه به ټول پریشر پاتې کېدو، د پاسه پې نور پریشر راتلو نو په لیکوډ کې به ډسټربنس ور وخت نو دی ایکولایز کوي. دا زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره راوند وینډو ده او دا زموږ سره اوول وینډو ده.
ښه ما بله خبره وکړه چې دننه زموږ سره فلویډ پراته دي نو چې دننه کله دا لیکویډ لاړ دغه لاړ شي دا ساوند لاړ شي نو دا یو لیکویډ میډیم ته انټر شو دا لیکویډ میډیم چې کوم دی دا مومنټ شروع کی په دې کې دننه په دې کاکلیا کې دننه سپیشل ارګن دی چې هغه د اوریدو دپاره دی چې هغې ته ویل کېږي ارګن اف کوټای یا کارټي صحیح ده کوټای یا کارټي نو هغه زموږ سره څه تعریف مونږ داسې کوو چې structure in a cochlea produce nerve impulse in response to sound vibration کېږي د هغې په مدت کې دی چې کوم دی نرف امپلس پیدا کوي اوس ګوره دلته کې مونږ لیکل چې کوم دا زموږ سره د گرین لاین نه بهر ځای دی کې زموږ سره لیمپ دی که نه څه دی پکې لیمپ فلویډ دی پکې چې هغې ته مونږ پیری لیمپ وایو او دننه دا هیرز چې دی کوم دا ریډ کلر دی هیرز نه چاپېره زموږ سره دلته کې نور لیمپ دی لیکویډ دی چې هغې ته مونږ انډو لیمپ وایو یو پیری لیمپ دی پیری مین اراوند انډو مین انسایډ نو دننه لیمپ او اراوند چاپېره لیمپ فلویډ چې کوم دی ښه اوس زه دا نه دی دا زه دلته کولاو کوم او کراس سیکشنل داسې زه وګورم نو تاسو وګورئ چې دا خو زموږ سره هغه انډولیمپ دی پیری لیمپ دی صحیح ده که نه نو کله چې دا لیکویډ وایبریټ کېږي داسې نو د دې د پاسه زموږ سره دا سپیشل ارګن مطلب یو ټیشو داسې د پاسه پې پروت دی چې هغه سره داسې موف کېږي د دې لیکویډ سره داسې موف کېږي چې کله دې موف کېږي د دونه لاندې زموږ سره پراته دي هیر سیلز پراته دي یو ته مونږ چې کوم دی دا ریډ کلر ما ایستلی دي یا زموږ سره چې کوم دی سیلیا دي نو هغه سیلیا مومنټ کوي او د دې سیلیا نه لاندې لګېدلی دي نیورانس هغه نیورانس چې کوم دی د دې ویښتو د اړقېدو سره نرف امپلس پیدا کېږي هغه نرف امپلس نیوران ته او بیا نرف ته ځي کوم چې زموږ سره کرینیل نرف دی او هغه کرینیل نرف بیا زموږ سره ډېر شی راجمع شي نو هغه زموږ سره اډیټري نرف جوړ کړي او هغه اډیټري نرف چې کوم دی هغه بیا زموږ سره برین سټیم ته ځي او بیا زموږ سره چې دی نو د سیریبرم کوم یو پارټ ته ځي ټمپورل ته ځي د ساوند پروسیسینګ دپاره ټیک شو نو دا زموږ سره چې کوم سپیشل ارګن ته موږ ارګن اف کوټای یا ارګن اف کارټي ورته وایو ټیک شو که نه نو دلته کې موږ وایو چې انر ایر چې کوم دی په کاکلیا سیمی سرکولر کینال اینډ ارګن اف کوټای نو دا زموږ سره درې سیزونه شو پکې په دې باندې هم تاسو پوه شئ ارګن اف کوټای سیمی سرکولر کینال به وس کوو کاکلیا وشوله اوس راځو موږ سیمی سرکولر کینال طرف ته راځو دا سیمی سرکولر کینال چې کوم دی دا زموږ سره داسې دي او بل زموږ سره داسې درې کینالز دي داسې او داسې مطلب د لاس ته ګورئ داسې او داسې او په دې کې فلویډ دي نو کله چې دا فلویډ ګوره د دې فلویډ بیلنس دی څنګه چې تاسو کتلي اکثر چې دا ګیلکاران دا کور جوړوي نو هغوی چې کله دیوال بیلنس کوي نو د هغې د پاسه هغه پیپ لیول ایږدي په هغې کې اوبه وي نو هغه ببل چې کوم دی کله یو طرف ته ځي کله بل ته چې کوم طرف ته بینډ کېږي هغه ببل چې دی د هغې اپوزټ ډایرکشن ته ځي مطلب داسې پروت دی په دې ځای پر سر باندې ببل دی مطلب په منځ کې ببل دی نو که فرض که ته د دیوال داسې کوږي نو دا ببل به دې طرف ته راځي او که د دیوال داسې کوږي نو دا ببل به دې سایډ ته راځي اوس سیم تاسو داسې وګورئ لکه فار اگزامپل په ګلاس کې اوبه راواخلئ یا جیسي کې اوبه راواخلئ یا بل داسې لوښي کې اوبه راواخلئ چې تاسو دې طرف ته بینډ کوئ نو دا اوبه به دې طرف ته زیاتې راځي صحیح ده که نه خو اوس زه تاسو ته خبره کوم خو چې تو نارمل بینډ کې نو داسې کې نو دا اوبه به ټولې دې طرف ته راشي خو که فرض که تو داسې چل وکړې چې دا اوبه داسې کې په تیزۍ سره نو د انرشیا د وجې نه به زیاتې اوبه شاته پاتې شي په ګلاس کې به واخلئ دغه شانتې ونیسئ او په تیزۍ سره یې داسې کوي نو په شا به وغورځېږي مخې ته به نه غورځېږي بلکې دا اوبه به داسې په شا باندې ځي د انرشیا د وجې نه مطلب هغه واټر چې کوم دی په کوم طرف باندې ډایرکشن به یې شا طرف ته به زه دا ډایګرام اوس تاسو ته ایکسپلین کوم خو اول په دې میکانیزم باندې تاسو پوه کوم لکه فار ایگزامپل دا کوم چې زموږ سره د سیمی سرکولر کینال دی د دې مقصد دپاره دی چې زما د هیډ اورینټیشن څنګه دی مطلب زه سیده ولاړ یم زه دې طرف ته مخ کړی دې طرف ته مخ کړی دی سټ مې داسې کوږ دی دې طرف ته کوږ دی سټ مې داسې شاته تللی دی دا زما چې کوم دی دا اورینټیشن دی یا زما پوسچر څنګه دی نو دا ټول چې کوم دی د دې د انفارمیشن د دغې فلویډ د لیول په مطابق باندې دا راځي زما برین ته او سیریبلم چې کوم دی د هغې انالیسس کوي چې دی په کم پوزیشن کې دی وټ ایور که فرض که ستا ایون مطلب سترګې بندې همي بیا به هم تا ته پته لګي سترګې دې بندې دي او سر دې طرف ته کوک او تا ته پته چې یاره ښه طرف ته مې سر کوک شوی دی که ستا سترګې بندې همي بیا به هم تا ته اندازه کېږي ضروري نه دی چې یاره ستا د سترګو مدد سره وکړي دا اصل کې دا بیلنس ساتي دغه ایر نو ګوره اوس فرض که دی داسې دی کوم چې دا کینال دی نو مونږ وایو که نه چې لکه تو فرض که د چا ته د یس جواب ورکړې داسې یس
صحیح ده کنه. نو چې تو کله د سر داسې کې نو دی سره داسې کیږي، نو چې داسې کیږي نو فلویډ زنګ سره موومېنټ کې داسې، نو چې تو فرض که سر داسې کې صحیح ده کنه، نو دا هیر سیل داسې په شا لاړ شي. ګورو ته دا اگزامپل د لوستر کوم دې ته وګوره، دا زمونږ سره اپیتیلیل سیلز دي، د دې د لاندې نیورونز راغلي دي کوم چې زمونږ سره بیا ویسټیبولر نرو دی او دا ترې د برین ته د چې کله انفارمیشن سیریبلم لور کوي چیرې برین سټیم ته بیا سیریبلم لا چې مطلب کم پوزیشن دی د هډ، نو هغه ته ګوره، نو دا هغه نرو دی، دا کنیکټ دی د سره دا چې د کم سیل سره کنیکټ دی، هغه سیلز د پاسه سیلیا ده یا هیر لایک سټرکچر دی یا هیر سیلز دی، صحیح ده، اپی پراتو دی، او دا هغه د پاسه یو مطلب سټرکچر جوړ شوی دی چې هغه ته وایي کیوپولا. اوس ګورو ته د دې کیوپولا د پاسه چې کوم دی زموږ سره دی انډولمپ دی، فلویډ پکې دی کنه، نو چې دا فلویډ کله داسې موومېنټ کوي کنه، نو دا کیوپولا چې کوم دی دا هغه طرف ته بینډ شي، چې دی هغه طرف ته بینډ شي، دا هیرز ورسره هغه طرف ته بینډ شي، نو دا نیورونز چې کوم دی کمانډ واخلي دی سټیمولیټ شي او دی ته پته ولګي چې هغه طرف ته بینډ شو، بیا دې طرف ته بینډ شو، هر طرف دی ته کوي. دا څنګه بینډ کیږي؟ لکه فرض کړه د هیر سیلز داسې ډایرکشن دی، ته په ګاډي کې ناسې او فرض کړه ته موومېنټ کې، نو دا به زموږ سره دا چې ته داسې موومېنټ کې د انرشیا د وجې نه به دا فلویډ داسې شاته پاتې کیږي، نو چې دا فلویډ داسې په شا راځي نو دا کیوپولا به داسې شاته لاړ شي. پوه شولې؟ چې فلویډ داسې راځي نو کیوپولا به دې طرف ته واړی، نو چې بیا کله ته ګاډی एकदम ودرې، نو چې کله څنګه एकदम ګاډی ودرېږي نو بیا موږ هم جټکه غونته وخورو، زموږ دغه چې کوم دی کیوپولا لږ مخې راشي بیا داسې لاړ شي، نو بیا زموږ سره سټیبل شي، نو د لږ ساعت لپاره موږ داسې نارمل نه فیل کوو چې एकदम ګاډی روانېږي نو موږ جټکه غونته خورو، لږ شانتي سر انسان باندې سر وچورلی، یا ایون چې کله زموږ سره داسې ګاډی ودرېږي نو د هغې سره هم کېږي، یا په شا روانېږي نو هم زموږ سره داسې کېږي، یا رولر کوسټر چې کوم هغه دا کې خلک ګرځي پکې کنه، نو هغه کوم خلکو ته چې کوم دی داسې ډېر زیات فیل کیږي او سر چورلی په انسان باندې، او دا اصل کې د دې ارګن د وجې چې داسې موومېنټ کې نو د هیر ډایرکشن داسې شي، که داسې موومېنټ کې د هیر ډایرکشن داسې شو، دا انفارمیشن دی اخلي د څه په شکل کې، د نرو امپلس په شکل کې ورکوي برین له برین ته پته لګي چې په کم ډایرکشن کې ښه. نو ما خبره کوله که زه فرق سر داسې ړقوم نو داسې نو دی به داسې کېږي، نو دا فلویډ به کې ړقي، نو ما ته پته لګي چې زما سر مخې ته راغی او داسې شو شاته لاړو، مطلب یس. که فرض کوم چې نو صحیح ده کنه، نو تاسو ګوره په دې نو کې په داسې کې ګوره په دې کې به دا فلویډ چې کوم دی کنه، دا فلویډ چې کوم دی زنګ سره داسې په دې کې، نو په دې کې به دا فلویډ زنګ سره څنګه کېږي داسې او داسې موومېنټ پکې کنه، نو مطلب چې کله دا فلویډ داسې نو زه داسې کومه نو د هغې دپاره خپل سټرکچر دی، ټیک شو. او که فرض که زه داسې کومه داسې او داسې کومه، نو د هغې دپاره خپل مطلب داسې دی چې په هغې کې کم زموږ سره هغه دغه لګېدلي دا سټرکچرز لګېدلي، نو چې زه کله داسې کومه نو زموږ سره چې کله هغه داسې کنال دی نو هغه داسې کېږي، نو ما ته پته لګي چې یاره دا سر چې کوم دی دا داسې مطلب رایټ لیفټ چې کوم دی دی ټلټ کېږي، نو دغه ډایرکشن هم دی ما ته ښایي. که ستا سترګې پټې نو هم به تا ته پته چې سر رایټ لیفټ داسې کېږي یا داسې کېږي، نو سر چې کوم دا سر چې دی هیډ چې کوم دی نو دا فرنټ بیک کېږي. او که فرض که زموږ سره داسې مونږ کوو نو پوزیشن، یس پوزیشن، داسې سایډ وایز پوزیشن، نو دی مونږ ته دا ښایي. او که تاسو فرض که سترګې پټې که بار داسې کوئ نو انسان باندې سر هم چورلی، دی اصل کې دغه بیلنس او دغه تا ته چې کوم دی بالکل ښایي چې ستا سر کوږ دی، نیغ دی، څنګه ولاړ، یو طرف ته بینډ دی بل طرف ته بینډ دی، صحیح ده که نه. په دې کې زموږ سره په داسې ډایرکشن کې هم دی، په داسې ډایرکشن کې هم دی، صحیح ده. اوس هغه داسې ډایرکشن والا چې کوم زموږ سره پکې دي نو مطلب هغه داسې دی چې کله ته فرنټ بیک موومېنټ کې نو دی شاته مخکې ځي، او داسې ډایرکشن کې چې کوم لګېدلي کوم چې زموږ سره په لکه داسې ډایرکشن کې لګېدلي، نو چې کله ته زموږ سره په بره باندې ځې نو دی په شا پاتې شي، او چې په ښکته راځي نو داسې راشي. مطلب که خیال هم کړي اکثر په لیفټ کې چې کله خلک ودرېږي او دا لیفټ एकदम بره روانېدل شروع شي، نو په دغه ټایم کې څه چلو شي دا فلویډ لږ په شا راشي داسې، نو زموږ سره دا ارګن چې کوم دی دا زموږ سره بیک سایډ ته داسې بینډ شي، نو موږ ته پته ولګي لږ شانتي انسان داسې دا غونته ډفرنټ غونته فیل کوي. بیا که فرض که دی ولاړ او دی په ښکته باندې راځي نو एकदम دا فلویډ اګینسټ ګریویټي چې کوم دی د ګریویټي اګینسټ په بره باندې لاړ شي بیا داسې راځي، نو دا اصل کې ارګن آف بیلنس دی، صحیح ده که نه. د دې په مدد سره مونږ چې کوم دی خپل باډي بیلنس ساتلی شو. بل دا که تاسو وګورئ اکثر ماشومان مونږ په لاس کې ونیسو داسې تاوه یا هغه د یو ځای ورته یاد کړو چې دې باندې لاس کېږي او دی نه چاپېره تاویږي، هغه تاویږي بیا لږ ساعت پس چې هغه ودرېږي نو ودرېدی نه شي بلکې هغه غورځېږي، او هغه چې په کم ډایرکشن کې تاو شوی هم هغه طرف ته غورځېږي، نو هغه هم د دې فلویډ د امبیلنس د وجې نه چې کوم دی هغه کېږي راغورځېږي، صحیح ده که نه. نو د دې لیکچر نه بعد تاسو ته به اندازه شوي چې غوږونه یوازې د اورېدو دپاره نه دي بلکې د دې زیات فنکشن خو زموږ سره په بیلنس کې دی، صحیح ده که نه.
د دې حفاظت کول پکار دی، د دې خیال ساتل پکار دی، په دې باندې لاوډ ساوند نه دی اورېدل پکار. او بل دا کوشش کول پکار دی چې څومره هم درون اواز یا هډفون کم چې د غوږونو ته ډېر جوخ لګېدلی یا دا کم ایربډز په کم کې چې ربري نو هغه نه یې لګول پکار او په هغې لاوډ ساوند نه دی اورېدل پکار. د دې غوږونو ته چې کوم دی نقصان رسي، مونږ د دې سماعت نه چې کوم دی محرومېدی شو، د دې ایبیلیټي نه چې کوم دی مونږ محرومېدی شو. د دې خیال ساتل پکار دی، په دې باندې ډېر زیات لاوډ ساوند نه دی اورېدل پکار چې یاره دا خراب نشي چې د دې ټایم زموږ سره د لایف چې کوم دی دا زیات شي. د دې به خیال ساتل پکاري. ان شاء الله زمونږ نیکسټ ټاپک چې کوم دی اب کیمیکل کوارډینیشن باندې وي. مونږ به د دې چپټر بل څه شروع کوو چې هغه کیمیکل کوارډینیشن ده. نننی ټاپک چې کوم دی هغه صرف هم دقه چې د دې ایر درې پارټس مونږ ډسکس کړو. ښه دا زمونږ سره چې کومو د څه دپاره د دې بیلنس دپاره او دا چې کوم دی د کاکل یا سنیل په شانتي شکل چې دی صحیح ده که نه. نو دا زموږ سره څه شی دی سنیل لایک سټرکچر. نو دا زموږ سره د ساوند د اورېدو دپاره دی. د اورېدو دا پارټ بیا چې کوم دا نرو راغونډ شوی دی کاکلیر نرو ورته وایي. نو دا بیا زموږ سره برین ته تللی دی، انفارمیشن برین ته وړي. او کوم چې دا نرو دی زموږ سره دې ته ویسټیبیولر نرو وایي نو دی هم برین ته تللی دی، خو دی بیا د هغې پارټ سره د سیریبلم سره د چوټه دماغ لیټل برین سره کنیکټډ دی چې دی ستا د باډي بیلنس ساتي. او دا بل چې دی نو بیا راغلی دی چېرته ستا چې کوم دی د ټمپورل لوب ته راغلی دی چې هغه ساوند پروسیسینګ کوي. نو دا زموږ سره سونو ریسپټر، ساوند ریسپټر، میکانیکل ریسپټر. ان شاء الله ریسپټرز به مونږ نور چې کوم دی مزید نور نه وایو ځکه چې د 10th په کورس کې هم دقه دي. مخکې به مونږ کیمیکل کوارډینیشن شروع کوو. نن ټاپک ختم شو. تھینک یو. الله حافظ.